بیا هم ستړي مشه سار مو په خیر د انکار سار خبرونه دوام لري د جمنې سره سم په ورستي نیم سات کې مونږ روغتي موضوع باندې بحث لرو او نن په دې باندې خبرې کوو چې خواړه او خصوصا د شپې لخوا خوراک یا خواړه د کوم تاثیرات لري انسان پر صحت او پر جسم باندې اندازې باید څومره وسی کوم ډول نو لرونکي خواړه صحت لپاره ګټور دي او کوم ډول مضر دي خواړه پټول کی د انسان د بدن لپاره یو مهمه اړتیا ده انسان د بدن یا د ژوندۍ ساتلو په خاطر باندې انسان اړ دی چې ورځنی ژوند کې په خپل خپل ټیمونو کې یا د ضرورت په اندازه لازم خواړه نه استفاده وکي او وی خوري خو د خوړو لپاره خپل چوکاټ او ټایم ټیبل همشته نویت باید مونږ په پوه شو چې څه ډول خوړونه په کوم وخت کې په څومره اندازه استفاده وکړو چې په تمام معنا سره زموږ د صحت لپاره ګټور واوسي د دې بحث لپاره مونږ سره په سټوډیو کې دمګړی ډاکټر صاحب نجیب الله انورزی صاحب حاضر دی دا د عمومي داخله ناروغي او متخصص دی او د ننګرهار د عامه روغتیا په روغتون کې دنده هم لري ډاکټر صاحب برکلی سلام په خیر ډیره مننه تاسو څخه تاسو د مشرتابه څخه چې موږ تم دعوت راکو چې د ځینې موضوعاتو په اړه خپل هیوادوال د معلومات ورکړو مننه ډاکټر صاحب او رضون کتب یو ځل بیا مې یادونه وکړو چې که تاسو پښتنه لرئ چې ماخامنی څه ډول خواړه وخوړل شي په څومره اندازه باندې مخکې چې نصرت صاحب ورته اشاره وکړه په کومه اندازه باندې وخوړل شي ډېر وخوړل شي حتی څه وخت وخوړل شي ځینې څنګه چې ماخام لمونځ وشي نصرت صاحب خواړه خوري ځینې ډېر ناوخته خوري نو دا ټولې هغه پښتنې دي چې که تاسو د ډاکټر صاحب نه پرې پښتنه لرئ کولی شي چې نیخ په نیمه منګ سره اړیکه ونیسئ د ډاکټر صاحب نه پوښتنه وکړئ د اړیکې شمیره په سکرین باندې لیکل شوې ده تاسو پوښتنه وکړئ ډاکټر صاحب یعنی معمولا دغه خواړه چې خوړل کیږي لومړی څه وخت ورته مناسب دی ماخامنی کې چې کوم وخت کې باید دغه خواړه وخوړل شي تر څو په بوج نشي په انسان باندې یې صحت ته ضرر ورنه رسي ډیره جالبه پوښتنه ده تر هر څه د مخه خواړه د انسان د وجود لپاره تر ټولو اړین شی دی یعنی الله پاک چې کله انسان پیدا کړی دی د انسان د بقا لپاره درې اساسي شیان پیدا کړی چې دا غیر جملې څخه یو هم خواړه او غذایی مواد دي بله دویم اوبه دي او دریم اساسي شی چې دی هغه اکسیجن دی که چیرته دغه درې واړو شیانو ته متوجه اوسو اکسیجن تر ټولو اهم او مهم شی دی که چیرته اکسیجن یو انسان ته ونه رسیږي په ډیر کم وخت کې انسان د مرګ سره مخامخ کیږي دا خوشبختانه د الله نظام دی دی مونږ ته مفت راکړی دی او پراخه دی او په هر ځای کې موجود دی ترینه استفاده کوو باید د دې شکر ادا کوو دویم اساسی شی چې دی هغه اوبه دي اوبه هم د الله د خوانه یو تحفه ده او مونږ ته راکړل شوې ده او بدون کوم لګښت نه مونږ دغه نه استفاده کولی شو او دام د الله نعمت دی شکر پرې ایستل پکار دي که چیرته د اوبو د کموالي سره مخامخ شو او اوبه مونږ ته ونه رسیږي ممکن په ډیر کم وخت کې خپل ژوند له لاسه ورکړو دریم اساسی شی چې هغه غذایی مواد دي چې دا هم د انسان د وجود لپاره بهترین او اساسی ضروري مواد دي که چیرته په روزمره ژوند کې غذایی رژیم وانه خستل شي بیا هم ژوند ناممکن دی خو د درې وړو شیانو کې اساسی شی چې دی هغه اکسیجن او اوبه دي که چیرته یو انسان د زیات وخت لپاره په لږه پاتې شي حتی ځینې کتابونه تر میاشتې پورې هم یادوري کوي ممکن نوموړی شخص د مرګ د غواخ سره مخ نشي ولیک چیرته مونږ د اکسیجن او د وود کموالي سره مخامخ کیږو ممکن خپل ژوند زر د لاس ورکو دا چې خوړو موضوع اساسي په خوړو باندې را نو راځو په همدغه موضوع باندې خبرې کوو صحیح د انسان د بدن لپاره غذایی مواد په مختلفو کټګوري باندې تقسیم شوي دي چې دا غیله جملې څخه چې پروزمره غذایی رژیم چې مونږ ترې استفاده کوو پروتینی مواد دي شحمیات دي او خواږه مواد دي یا کاربوهایدریت چې په عام اصطلاح موږ ورته وایو دغه درې وړه د غذایی موادو اساسي برخه جوړي یعنی که موږ په خپل روزمره غذایی رژیم کې وګورو په هر برخه کې بس موږ دغه درې برخې موجوده وسی هم کاربوهایدریت یا خواږه موجود وسی ترڅنګ به پروتینی مواد موجود وسی او ترڅنګ به شحمیات موجود وسی چې هر یو په خپل وار باندې بیا د انرژي غټه منبع جوړي تر ټولو اساسي او مهمه منبع د غذایی رژیم شحمیات جوړي صحیح چې زیاته انرژي تولیدوي صحیح د دې ترڅنګ په دویم قدم کې بیا پروتین دی
چې دا باید دا هم د غذایی مواد اساسي برخه ده، باید روزمره ژوند کې ترې استفاده وکړو. او درېمه اساسي برخه چې ده هغه کاربوهایدریت یا خواږه دي، دا باید موجود وي، دا باید موجود وشي ترې استفاده وکړو. که چیرته د دغه درې وړو غذایی رژیم کې زمونږ کمښت راځي او یا هم یو انسان ته ونه رسیږي، د رنګ رنګ ستونزو سره مخامخ کیږي، ناروغۍ به ترېنه راپیدا کیږي. صحیح. او یا دای که چیرته موږ غذایی مواد خورو او زمونږ په وجود کې ستونزه موجود وي او دغه غذایی مواد په درست شکل باندې هضم نشي او په انسان وجود ته انرژي ورنه کې، بیا هم ممکن د ناخوالو سره مخامخ شو. صحیح. مننه ډاکټر صاحب، باندې باندې بحث کوو. یو لیدونکو هم لرو په کرخه باندې د دوی پوښتنه یا نظر کې لري، دا به مو اورو. السلام علیکم خالص صاحب، ستړی مشي. مهرباني خالص صاحب، پوښتنه کې لرئ؟ روغتیایي موضوع ده، د خوړو په تړاو څه نظر پوښتنه لرئ؟ مهرباني. خوړو په تړاو موضوع ده، شپې لخوا خواړه دې باندې بحث لرو چې په ګټه دي په تاوان دي، څومره وخوړل شي. ډاکټر صاحب راسره خپرونه کې شته. اولو خواړه پاتوی دا واسو وګورئ ډاکټر صاحب، پوښتنه ده چې څنګه کولی شو چې خواړه ښه خواړه چې هغه خواړه چې انسان ته ګټور وي هغه. ښه، مننه. وړاندې خو ډاکټر صاحب په همدې باندې بحث وکړه چې خصوصا درې ډوله هغه مواد باید موږ په غذایي رژیم کې موجود وي، چې پروټین تاسو یاد کړئ، کاربوهایډریت تاسو یاد کړئ، او بل کوم شحمیات دا باید موجود وي. همدغه ډاکټر صاحبان چې کله دغه خبرې کوي یا لولي د هیوادوال یا د یو بل نه اوري چې مثلا پروټین ډېر ضرور دی د انسان بدن ته، کله چې بیا نو د هوټل ته لاړ شي د غوښو کړیانې مخې ته ایښي، نو دا تر دې حده چې ښه صحیح سم موړ شي، ابل ورته چې وخوره وخوره دا پروټین لري، دا ډېر ښه دي درته، که نه موږ په دې باندې خبر وکړو چې پروټین خو ضروري دي، شحمیت ضرور دي، کاربوهایډریت دا مواد ضرور دي، اوس دې اندازه څومره ده، نه همداسې ورته لګېدلی چې څومره خوړلی شي خورئ، که نه دا حد و اندازه لري او ګټه تاوان هم بیا لري، کم و زیات خوراک، خصوصا دا د شپې خوړو باندې ډېر بحث کېږي. خلکو سره یو مثبت فکر ووایو، موږ به مثبت وو چې ډاکټر صاحبان هم وایي چې د شپې خوړو کې لږ احتیاط کوئ، ام د نویت لپاره وایي، ام د اندازې لپاره وایي چې خپل ګټې او تاوانونه لري. ډاکټر صاحب، همدې باندې بحث وکړو. لومړی په عامه کې تاسو وایئ چې د خوړو کوم درې ډوله مواد چې تاسو دا اړین دي، په کومه کچه موږ روزمره ژوند کې واخلو، یو انسان بدن ورته څونه ضرورت لري؟ جناب نصرت صاحب، زمونږ عام خلک، زمونږ وګړي په غذایی رژیم کې ډیر زیات د غذایی رژیم نه دومره استفاده کوي چې دغه د وجود لپاره ضرور نه دي، بلکې دغه لپاره په ضرر تمام افراد کوي، افراد کوي په غذایی رژیم کې. مونږ باید دومره غذایی رژیم استعمال کوو څومره چې زمونږ د وجود اړتیا ده، څومره چې زمونږ وجود مصرفولی شي. بالکل. که زه احیانا غذایی رژیم زیات اخلم او وروسته زما مصرف نه وي، د ده په څنګ کې ناروغۍ دي. موږ د معدې یوه ناروغي لرو چې هغې ته ډسپیپسیا یا بدهضمي وایي. تاسو خپله فکر وکړئ، کله چې یو شخص په زیات اندازه باندې چې هغومره تحمل د معدې د نه دی، دومره تحمل نه لري چې دا غذایی رژیم په درست شکل باندې هضم کړي، درست شکل باندې جذب کړي، او دا په زیات اندازه باندې غذایی رژیم وخوري، ډسپیپسیا بدهضمي پیدا کیږي. وروسته ډوډۍ خوراک نه اکثرا دوی وګوري وایي خېټه مې پړسیږي، زړه بدوالی راته پیدا کیږي، تسمم چې ورته وایي، نه سوی تسمم جدا مسله ده، ډسپیپسیا بدهضمي ده، یعنی هضم نشي کولی، هضم درست شکل باندې نشي کولی، معده کې بوچ کی بوچ، بالکل بالکل بوچ ور باندې دي، ته موږ بدهضمي اصطلاح وایو. هغه چې هغه تسمم کیږي هغه دویمه اصطلاح ده، هغه باندې بیا خیر دلګ رانه چې هغه د زیات خوراک د وجې نه پیدا کیږي، ناسم خوړو لمنه، ناسم خوراک له کبله پیدا کیږي. اکثر وخت غذایی مواد جوړ نه وسی یا موږ ډیر زیات خواړه خورو، اورلوډ کوو، ځان زیات دومره خوراک کوو. بعضی مرونه ملګری چې کله کوم پروګرام ته ځي یا استا خبره هوټل ته لاړ شي، پروټین وګوري، نو بل ملګری مرته چې همدار وخت دی خوره، ولې د دې ترشا چې کوم خراب واقع دی هغه ته توجه نشته، هغه ته پام نشته. موږ پر روزمره غذایی رژیم کې دومره غذا باید واخلو څومره چې موږ مصرف کوو. راځه همدغه باندې لږ بحث نور وکړو. ډاکټر صاحب، مثلا دا پروټین اړین دی، د اندازې نه زیات خوړل شي کوم عوارض پیدا کولی شي؟ بالکل. ګوري، پروټین د غذایی رژیم یو اساسي منبع ده. بالکل. خو که چیرته مو ته دومره غذا خورو په معده کې خپل یو پرستالټیک مومنټ یا یو تدوري حرکات دي، صحیح، نو که چیرته زیات غذا خوري دغه تدوري حرکات خرابيږي. ښه. تدوري حرکات چې خراب شو غذایی رژیم نه هضمیږي، صحیح، چې همدغه پروټین دی، پروټین مې په زیات مقدار سره مې غوښه وخوړله،
داخل د میدې کې پات شو په نغه کوم نورمال حرکت چې د میدې دي چې یو غذا به څلور الا شپک ساتونو داخل کې په میدې کې په هضم ورسیږي بیا د کولمو اوله برخه ته لاړ شي صحیح صحیح خو برخلاف دلته غذایی بوج زیات شو وزن زیات شو په میدې باندې هغه پریسټالټیک مومن هغه حرکت چې په میدې کې هغه برهم شو دوه حادثو سره مخامخ کیږي یو دغه غذایی رژیم چې پروتین دی او موتاو خوړو په میدې ته لاړ په میدې کې هضم نشو صحیح دا چې کله د هضمي سیستم دویمه برخه ته ځي هلت هم د هضم په درش شکل صورت نیسي ځکه اوله برخه کې هضم خراب شو بالکل دویمه مسله دا ده چې غذام ډیر وخړله پروتین هم زیات استعمال کو چون بس ته د پروتین او پروتین باندې خبره کو پروتین زیات وخړل شو په داخل د میده کې زیات وخت د پاره پات شو د ماری په سفلي برخه کې او ماسره لرو چاغې ته لوړ ایزوفاجل سپنکټر دا د الله نظام دی چې دا یو طرفه والو دی خا خا معنا دا چې کله مو ته غذایی مواد خورو هیڅ کلین ته په نورمال حالت کې په انسان چې جوړ وس بیرته غذایی مواد خلی ته ناراضي ناراضي مګر د هضم څخه ورسته بیا هضمي سیستم ته سپارل کیږي وړو کولمو ته سپارل کیږي غټو کولمو ته باندې ترتیب باندې بهر ته ځي ضروري مواد جذبيږي بیا باندې تعقیب باندې غذایی مواد او هغه نه هضم شوی مواد بیرون ته ځي صحیح اوس کچیرته دغه غذایی مواد دوامدار شکل په میده کې پات شي دغه لوور ایزوفاجل سپنکټر یا دغه ماسره چې یو طرفه والو د اول خپل خصوصیات ټون د لاس ورکړي چې د لاس ورکو په اسانۍ باندې به غذایی مواد خلی ته راځي اکثرا مریضان به تاسو ګوري اکثرا کسان به ګوري چې ډیر ډوډۍ وخور ټول ډوډۍ می خلی ته راځي خلی ته راځي دا ترشي وب می خلی ته راځي زکه وجه دا ده چې تا کوم غذا خورلې د خپل حد نه زیات غذا اضافه و زکه بیرته راخیږي ګوره او دا به په وجود باندې انټرا ابډومینل پريشر لري د میډي فشار زیاتېږي اوس دا الله نظام دی دا موږ ته واضح خبره ده وي خیر الامور اوسطها هر شي کې باید موږ اوسط وکړو بالکل کچیرته اوسط وکړو نه به مریضي نه په ناروغي اخته کیږي زه بدن بدې خي فزیکلی بم جوړي منټلی بم جوړي هر څه نه غانه به جوړي خو کچیرته ته افراط کې به کې په اسلام کې افراط نشته غذایی افراط هم نشته بالکل افراط دی وکړو نو په ناروغي بخته کیږي جړ بدته پیدا کیږي جړ یو ناروغي ده چې د میدی محتویات اکثرا بره راځي مریض بیا د شپې د خونه خصوصا شکایت دي کوي چې مری می سوځي میده می سوځي میده می درد کوي بوج در باندې ورسته په ناروغي باندې بخته کیږي کوشش دا باید وکړو چې څومره غذا زموږ ستاسو بدن ته ضرورت ده موږ باید ورسته په پمدی باندې بحث کوو ډاکټر صاحب چې اوس زموږ د لیدونکو هم پوښتنه چې زنه وسنګه پوښوم چې دغه اندازه ډوډۍ ماته بسته کنه دا یو اندازه تاسو ورته وخی ارچا د پاره جدا جدا چې ټول پوښتنه چې یره زموږ د پاره دومره بسته او دینه ورسته به افراط کې راځي اوس یو لیدونکو را سره ده دا موږ غو سید صاحب سره به سلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني که موجودی اوریدلې دغه د خړو په اړوند باندې خصوصا په ماخمنه یعنی څومره خواړه باید وخوړل شي یا څه ډول خواړه که په دې تړاو له ډاکټر څخه پوښتنه لرې مهرباني وکړئ یا نظر لرې اجنډا سلامات وسه ډاکټر صاحب نه زما دا پوښتنه کې زما دغه د تکلیف چې ډوډۍ نه وځه چې زما ستا لیکه د لګه جړه د کزاته لګ تغیر ورکه چې غږ د منګ درست واورو عم د کومه تکلیف د ډاکټر صاحب په پښتنه دا دغه راغله امر کې ما د ډوړې بچ لګ زیات د خپل ته بدزمی با او دا بیا چې ډاکټر سره ما مراجعه وکړه نو وایته ستا دا راځي د تکلیف ایکسپلوی ده ښه سیده مننه احمد صاحب ساسي پختنه مونږ ووري دا ډاکټر صاحب سره به شریک کو وړاندې کو ډاکټر صاحب پم دې باندې باسو کې شي د خپل اعتراف کوي ما مخ کې ډوډۍ زیاته خوړله نو به د ازمیرات پیدا کیدله خبره حل کړ بیرته او ډاکټر صاحب ته ورغله او ما د داخله ډاکټر ته مې دې ډاکټر ته وغه به مینات وکړه وای چې اچ پی لوري درته پیدا شوی دا د مې دی میکروب چې ورته وای دا د مې دی میکروبونه مز ډیر شوی ډیر څه مینات کوي وای د اچ پی لوري باندې خته تشویش ورته پیدا شي دی باندې ملن باسو کوي او هغه سره څنګه په دی باندې وغه کې ډاکټر صاحب چې څنګه پوښو چې کله خواړه خورو چې بس ته مهمه اساسي خبره دا ده چون زموږ د مساسو موضوع د شپې د خانه په غذایی رژیم ده بله او په مجموع کې په غذایی رژیم باندې خبرې کوو کوشش باید وکړو چې د شپې د خانه غذایی رژیم کم وکړو ولی دلیل معلومدار ده که د ورځې د خانه غذایی رژیم زیات خلو هر نوع غذا کوو چې فزیکی فعالیت لرو ورته مګر برخلاف د شپې د خانه موږ فزیکی فعالیت نه لرو زموږ مساسو په دې موهید کې زموږ مساسو په دې ننګرهار کې اکثرا خلک د شپې د خانه خواړه زیات کړي او د خوړو څخه ورسره د فتن خوب ته ځي دا ټول ناروغي را پیدا کوي لکه موږ چې ترنه یادوري وکړه چې بد هضمي را پیدا کوي د دې ترڅنګ د جړ پنو باندې و ناروغي دغه را پیدا کوي صحیح او غوړین مواد په زیات مقدار باندې خپل موږ کوشش دا کوو چې را دا غوړ دی
رازه خورای تا د بره ګټه راسي خو ګوره د سیم نه دا کومه ته انرژي راکې زیاته انرژي خو باید موږ په مصرف ورسو اوس هم دا خبره ډاکټر سوس کومه مخام څوک ډوډۍ خوري یعنی کوم ډول خوړل دي چې هغه صحت لپاره دغه باندې خبره کومه صحیح اول خو کوشش باید وکړو چې غذایی مقدار د غذا د مقدار کمواله باید موجود صحیح زیات غذایی رژیم وانه خلو دلیل ما ویل چې فزیکی فعالیت نشته د فتن خوب تزو نو باید فزیکی فعالیت نشتون لپاره غذا کم او خوړل شي دوی اساسي خبره غړین مواد چاکليټي مواد ککاوي مواد دا باید د شپې د خونه کم واخلو ځکه د دوی هضم په مشکل باندې سر ترسيږي یعنی عموما کې سبزيجات خوړل شي په مجموع کې ک سبزيجات څوخري ک د شپې او ک د ورځې بهترینه غذا ده صحیح بهترینه غذا ده مونږ باید دومره افراط مونږ کو په پروتین کې دومره افراط په شحمیاتو کې دومره په افراط په ترکاری بابو کې دومره افراط په کاربوهایدریتو کې دا هر شي د لپاره غذایی رژیم ده مونږ په مشکل زمون غربت ده او زمون استاسو غربت ده یوې کورنۍ ته پروتین نه رسیږي بلې کورنۍ ته شحم نه رسیږي بل ته ترکاری رسیږي بل ته میوه نه رسیږي متوازن غذایی رژیم نشته مګر په نور نړۍ کې د دې لپاره ټایم ټیبل ده د دې لپاره د غذایی رژیم د خوراک لپاره پلان ده په کوم وخت کې کومه غذا باید زو خورم کومه غذا ماته ډیر اړینه ده کومه غذا ماته ضرر رسي مګر مونږ کله د چیر ټایم ټیبل نو مخلو تقسیم اوقات نو مخلو نو خلکو ته د لپاره یو جالب وي چې ولا دا دا شی وي په ډوډۍ کې تقسیم اوقات نو لیدل خدا صحیح خبره ده اساسي خبره ده زه باید د ورځې د خونه هغه غذایی رژیم واخلم څومره چې فزیکی فعالیت کوم که شه هم خورم کو پروتین خورم دا زما لپاره انرژي ده زه د قانم زه روزمره کار کوم پایبل کوم پټېړم فزیکی فعالیت مې زغ زیات ده زیات د انرژي څخه باید استفاده وکم تاسو وګورئ په خو خلکو زیات شهم څخه استفاده کوله د غصفه غوړو څخه استفاده کوله پس موږ تاسو په اصطلاح کې ورته د غوا غوړي وو مګر بیا هم ناروغي کمی وي ولی هر کس فزیکی فعالیت درلود هضمیدل جذبیدل جذبی خو هضم خو او ناروغي نه وي مګر برخلاف اوس کې چیرته موږ وګورو هغه غوړم نشتره سچوریټډ ان سچوریټډ فټي اسید او د شهمیت نشته مګر موږ بیا هم د نباتي غوړي څخه استفاده کوو د ریسکونم کم دي مګر دلته چې شری ولې ناروغي من سره زی چې موږ فزیکی فعالیت نه لرو اول موږ تاسو کې چې د قضاوت وکړو خپل ځان فکر کوم زه په چلی ریساتونو کې شاید دسی یو سل مترم قدم ونه وهم موټر به ریکشه به هم دم کار دی مګر په خا د سينو که شهم زیات اخیستل کېده ور سره فزیکی فعالیت زیاتو که پروتین زیات اخیستل کېده فعالیت ور سره پروتین تانه مصرف غوړي کته چیرته شهم خوري کته چیرته پروتین خوري دا د الله نظام دی دا بستا په وجود کې ذخیره کیږي وینده کې به ته بچاغوالي اخته کیږي خا خا چاغيږي به یو سړی شهم ډیر زیات استعمالي غوړ استعمالي غوړ به چیرته زی یو برخه به مصرف رسیږي یو برخه د الله نظام دی دا به سټوریج ته زی ذخیره ته به زی ذخیره کیږي که ذخیره د حد نه زیاتیږي تا ته به چه ناروغي پیدا کیږي مونږ تاسو په یو عادي مثال در کوم چې کله مونږ تاسو یو حیوان قرباني کوو هغه حیوان وړ ډیر زیات چاغ دی کدا تاسو وګوري د پوستکی لاندې ډیر زیات غوړي په ځیګر باندې ډیر زیات غوړي د کولمو یا ماو شاد خوشاله واز دی دغه شیر دغه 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 حیوان زیات فزیکی فعالیت نه دی کړی مګر زیات خوړی خوړلې دي د خوړو په نتیجه کې دته شه شهم زیات شي همداسې که انسان زیات خوراک کوي فزیکی فعالیت نه لري شهم به مختلف برخو کې زیات کیږي مختلف ناروغي پیدا کیږي چاغواله پیدا کیږي فشار تکلیف به پیدا کیږي ډیابټ شکر به درته پیدا کیږي او رنگ رنگ نور ناروغي او دا یو څه کې خطر دی نور بحث لرو ډاکټر صاحب یو خورکی موږ سره په کرخه ده ډاکټره شفیقه خورکی په کرخه ده شفیقه خورکی سلام شي سار په خیر السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني ک موضوع اوریدلی خپل نظر یا د ډاکټر صاحب نه پښتنه لری مهرباني وکي زه خپل ډاکټر هم باید د شکر ناروغي چې لري ک د شپې د مخې خوړم مونخري د شپې د مخې خوړم مونخري او هغه ور ډیرو مونخري کنه او بل چې دی ویني ور لري د سالات پرې ډوډۍ خوري خاخه مننه مننه شفقه خورکی د خصوص انده شکر ناروغانو ته سپارښتنه وکړه د چیزه ډاکټر ایما او شکر ناروغي څوک لري د شپې له خوانه باید ډوډۍ ونه خوړل شي غوړ خوراکونه ډیر ونه شي او مکرینو سلاد او دای د سپارښتنه و کوم ګنن په دې باندې خبرې کوو خصوصا د غذایی رژیم د نویت او د کچې په تړاو باندې بحث لرو او خصوصا د شپې له خوانه د زیاتره ډاکټر سیبان ته چې څوک ورزي او پریز ورته خي خصوصا د چاغوالي یا د مېدی تکالیف چې څوک لري نو هغه ورته وي چې د شپې له خوانه د احتیاط کوه خړو کې
د ناروغي پیدا کوي د وینې غوړ پیدا کوي چغوالی باندې تاوي چې انسان اخته کول شي د خوب ګډوډیم پیدا کوي ځکه د شي ذهني نارامتي هم ورته پیدا کوي دا د شپې له خوا نه د سار او غرمې په تړه تاسو چې خپل فزیکی فعالیت ته په پام سره مونږ باید خوړه اندازه وټاکو چې زه څومره فعالیت لرم دفتر کې ټول ورځ په چوکۍ کې نه هغه ته څومره اړتیا ده څوک تاوي چې بزګر دی دیقان دی هغه پیبیل وي هغه ته څومره اړتیا ده څوک پلی مزل څوک هغه ته څومره اړتیا ده کېدای شي د عمر په لحاظ هم د خوراک ډول هغه شي تعین شي د ماشوم ته پیغلې ته واده کړي سړي ته واده کړي ښځې ته څوک امیدواره ښځې هغه ته بیل دا هم کېدای شي خو مونږ خصوصا د شپې خوړو باندې ډېر بحث وکړو چې دا زموږ اصلي موضوع ده څومره خواړه وخورو ډاکټر صاحب د شپې څه ډول خواړه وخورو ما مخکې ذکر کړل هغه غذایي رژیم چې هغه درست شکل باندې نه هضمیږي که هغه هر ډول غذایي رژیم اوسي خصوصا ما ذکر کړل چې شحمیات غوړین مواد چاکلیټي مواد دوی هضم د شپې د خونه ډیر په مشکله باندې ما مخکې ویل چې ټول اساسي برخې د احتیاط باید وشي د شپې د خونه د مساله جاتو د ترشیبابو استعمال دا هم خنه ده د شپې له خوا د شپې د خونه ځکه ما مخکې د تویل چې کله انسان خوب ته ځي لکه لیمو او نارنج بالکل دا د نخري شپې د شپې د خونه د استعمال ډیر زیات پدی خنه ده چې اکثرا د میدی اسید د زیاتوالي سبب کیږي او اسید دوامدار شي ځکه پراته یو او د ترشخ بل اسید دي اسید نه دي دي کې یو برخه د سټریک اسید شته زیاتوالي شي اسید ځان ته ډولونه لري صحیح صحیح اساسي کټګوري د اسید جدا ده خود کې هم د سټریک اسید یو برخه شته صحیح صحیح د سینې د جدا ترشیباب د انسان وجود ته zarar لري بلکې دا زیات فواید لري ځکه اکثر په زیات مقدار سره ویتامین سی نه ویتامین سی د انسان وجود لپاره ضروري ده او ډاکټر صاحب دغه ماخام کې څوک ډوډۍ خوري هغه وختونه یعنی کم وخت لازم ده چې هغه وخت کې باید ډوډۍ وخوري مونږ کوشش باید وکړو چې وخت ډوډۍ وخورو که چیرته یو شخص د شپې نه بجې ډوډۍ خوري او د سړي نه نه بجې زی خوب ته زی دا خراب عادت ده ښه عادت هغه ده چې مونږ وخت ډوډۍ وخورو او د وخت ډوډۍ نه ورسته در نیم ساعت پورې حتی تر یو ساعت پورې او ځنې کتابونو تر څلور ساعتونو پورې خو دي باید مونږه قدم وو تر څو د غذایی مواد د پاره د هضم د پاره او د جذب د پاره زمينه مساعد شي صحیح صحیح ناروغي پیدا نشي پدې کې د اوبو استعمال یا د وچ ډوډۍ دغه مقدار هم معلوم دی د هغه هم د ضرورت مطابق دی خا خا د ضرورت مطابق دی هر څه د انسان وجود د ضرورت مطابق دی ګوري مونږ تاسو باید ځان ورلوډ نه کوو زیاته غذا ونه خورو لکه مخکې چې نصرت صاحب دا خبره وکړه مونږ تاسو چې غذا خورو او د فتن څملو د غذا خو معده کې پرته ده کنه هغه پرستالټیک مومن هغه د معده هغه نورمال حرکت برهمه دي پراتری ارڅ بالکل دا غذایی مواد بچی کیږي برابر دي یو خاصیت تیار په میده کې شته بل د خونه مونږ ترشیباب مور واچو لګ نور مسید زیات شو دا برازی مری ته د مری د تخریب سبب بکیږي اکثرا د مری د تخریبات یا د جړ ناروغي د شپې د خونه تشدیدیږي د جړ ناروغي او ناروغي د جدي کې د میده محتوی او غذایی مواد اکثرا مریض خولې ته راځي مونږ ناروغ ته څه وایو توصیه نورمال کستم دا توصیه کو چې د شپې د خونه د ترشیباب څخه استفاده مکوه د غوړینو مواد څخه استفاده مکوه چاکليټي مواد څخه استفاده مکوه زیاته ډوډۍ مخره نیم ساعت الا څلور ساعت وګرځه ما یو ځل ډاکټر سیوچانه دا خبره ووري د کنه د اندغه استاد دی بحث په تړاو باندې دا وای چې دا ډاکټر سیبان وای چې تاسو کله ډوډۍ وخوري فزیکی فعالیت بیا نه لري کنه یا باید وګرځي یا ثقیل کار وکړي هغه نو ورسته دا جذب او هضم راپنسته کیږي کنه هغه نه بغیر نه کیږي وای دا خو اسانه خبر ده ډوډۍ چې ډیر وخوړله هیڅ حرکت مکه فعالیت مکه وګرځما ام ده ځان وخورور امنده کې وخوړل وای ازنیږي وای دا خبر نشته اصلا بدای چې انرژي په مصرف راشي فزیکی فعالیت نه ته انرژي مصرف دي کله چې د بدن انرژي مصرف شو هغه خوړو ته ضرورت شو چې هغه اوس بیرته وجود انرژي تری پوره کی تا وجود کی انرژي پوره ده اخره ته اصلا ارتیا نه پیدا کی غه به تلزی په زیپراتی اخر به ورسته خوشش ګوري یو کیمیاوي تعامل چې کله سر ته رسیږي مونږ چې کله عضوي مواد ټول عضوي مواد دي که پروتین خورو دا عضوي مواد دي کاربوهایدرات شامل ټول عضوي مواد دي د دې لپاره الله پاک نظام برابر کړي نظام څنګه برابر کړي کله چې عضوي مواد مونږ تاسو خورو دا چې په میتابولیزم باندې رسیږي د دې څخه درې اساسي شیان لاسته راځي صحیح یو دغه له جملې څخه کاربن ډای اکساید ده خخه او بدی او انرژي ده ولی مونږ تاسو خلکیو تاسو مونږ تاسو چې کله فزیکی فعالیت کوو خلکیو خلکیو خلا د کوم ځنه کیږي خو انرژي پیدا کیږي انسان پیدا کیږي ته ناسو څه قلارې دونه یخ سوري تناسب کې تناسو او اس خلنه ته ته خلا شرانه حرارت هم تولید حرارت ته تولید کرانه نه تولیدي دا چې تاسو مره فزیکی فعالیت کې اغمر به حرارت زیات تولیدیږي مایات په زیات تولیدیږي کاربن ډای اکساید به تولیدیږي دا یو نورماله فیزیولوژي ده د انسان په وجود کې به سر ته ورسیږي مګر مونږ ټول افغانان برخلاف دغه فیزیولوژي
په ځد باندې راپاڅېدلی او د فیزیولوژي ودغه وخت لرو ډاکټر صاحب او سید صاحب ته خبرونه کې وړاندې یو موضوع باندې بحث وکړه، هغه موضوع به ډاکټر صاحب سره بحث کو. په دې وروستیو کې خلک د خېټو د غټول نه ډېر شکایت لري. بعضې خلک وایي چې زه خو ډوډۍ کمه خورم یا نور وجود مې وایي چې چاغ نه دی، وازده نه لري، یوازې خېټه مې غټېږي وایي. دا څه وجه ډاکټر صاحب؟ دا ډېره مهمه، دا ډېر خطرناک شی دی. پورې موږ چاغوالی په دوه کټګوري تقسیم، یو د سفلي اطرافو یا د اطرافو مجموع کې د اطرافو چاغوالی دی او یو د مرکزي برخې چاغوالی. دا چاغوالی دی، د خېټې غټوالی چې اکثرا تاسو وګورئ نور یو پړسېدلی یو چاغوالی، دا دواړه کلمې فرق لکه وازده لري. وازده لري صحیح. اکثرا ځوانان اوس وګوري چې 15-16 کال ته عمر رسیدلی دوی خېټې پیدا کوي، خواړه زیات خوري. اکثر وخت کې دغه شهم د پوستکي لاندې خصوصا د خېټې شاوخوا د زیبزې کې تر ټولو خطرناک چاغوالی دا دی چې اوسړې په نهایتو کې چاغو سي دومره قابل د تشویش نه دی. خو دغه چاغوالی چې خېټې غټه شي وازه زیبزې شي اوسي کوشش کوي چې باډي فټنس وکړي او تمرینونه وکړي د خېټې حرکات لر شي تر څو دا شهم کم کړي. او یو پړسوب دی، دا دوه کلمې باید موږ سره فرق تفکیک وسی. د شهم راټولیدل د عضویت په یو برخه کې په یا اډیپوز ټیشو کې د شهمیاتو د غوړ راټولیدل د چاغوالی وي، د وجود پر برخه کې دا د چاغوالی تعریف دی. او پړسوب دا معنی لري یو سړی ډیره ډوډۍ خوري، ډوډۍ نه ورسته زمونږ غذایی عادت خراب دی. چې کینو دوه کسان ډوډۍ د کینو کوشش کوي چې بل کسره نه ونخوري، زر زر غذا خوري، چابکه خورو، په غاخونو په واسطه نه مېدا کو، د سر ډیره زیاته هوا تیری پړسوبره منځش پړسوبره ډاکټر صاحب بيخي وخ ورخ سره کم دی. ایوا ایوا یو کلمه کې دومره وای چې د خېټې د نامناسب چاغوالي مخنیوي څنګه وو؟ مخنیوي دا دی چې هغه غذایی رژیم صحیح چې هغه د انسان وجود لپاره انټي اکسیدان رول لري، لکه په مجموع کې موږ میوجات ویلې د نه باید استفاده وکړو. د انټي اکسیدان دی مخې نشي، د هر نوع ناخوالو مخې نشي، ټول میوجات پکې ګټور دي. شنه سبزیجات نه باید زیات استفاده وکړو، او د دې ترڅنګ چې دغه مخې ته یاد اوري وکړو چې هغه ویټامین سي زیات لري، دوی کولای شي استفاده وکړي ګټه. ډیر مننه ډاکټر صاحب محترم نجیب الله انورزی صاحب، د داخله ناروغي متخصص چې راغلی خبرونه کې برخه واسته او باسمه وکړه. ډیر مننه. د خبرونه وخت پاتې رسیدلې سي سي خبرونه بالکل د خبرونه وخت پاتې رسیدلې ډاکټر صاحب چې کومې سپارښتنه خصوصا د شپې د خوراک پاړه باندې وکړي، په دې هله چې موږ هغه په نظر کې ولرو تر څو موږ د صحت لپاره ګټور تمام شي. خبرونه الحمدلله پای ته رسیدي. نصرت الله عمرزی راغله، هغه به درته د سیمې هیواد تازه خبرونه وړاندې کړي. موږ ته الحمدلله اجازه راکړي، الله پامه.